د خزو د ویختانو د پیر او پلور تود بازار له همدې ځای پیلېږي. ویختان د دغو تنکیو ځوانانو او ماشومانو په وسیله راټولېږي. دوی د ویختو د راټولولو په هدف کور په کور ګرځي او وروسته د غزای ته راځي. اسمت الله یو له همدې ماشومانو څخه دی. دی هر ورځ دغه ډول خزلې چاڼوي او ویخت ترې راوباسي. هم دې نه زه ډوډۍ پیدا کوم کور ته وړم. کور کې مې یو مې وړکی ورور د 15 خواندې مې دي او پلار مې کار نه کوي. مور مې له کورې باندې نستې وتی او زه مجبور یم چې دا کار وکړم. اول به ما کباړ راټولاوه. کباړ مې په ډیرانو راټولاوه. اول یې مونږ کور شودا کې وو. هغه چې به مې ټولول را به مې وړې دلته به مې خرڅول. دلته به مې خاص کبیر ته به کور ته لاړم. اتي کور هم دلته راغی. همدلته مې کار کاوه پیسې به مې ګټلې کور ته به مې وړې. دلته یوه کیلو ویښته تر 3000 افغانیو پیر او پلورل کېږي. زما یو اووه کاله اته کاله کېږي چې دا کار کوم پوه شوې. او زه کیلو په 3000 اخلم، 3500 اخلم، همدغسې مناسب اخلم که نه بیا ماته په کیلو کې دا 200-300 روپۍ همدغسې په کیلو کې پاتې کېږي که نه. ویښتانو پورې فرق دی. دا سره ویښتان چې دي که نه دا پرځانه ریټ باندې اخیستل کېږي. دا تور چې دی بیا دا جیګ اخیستل کېږي که نه. سپا ویښتان چې څومره وي همهغلته جیګ اخیستل کېږي هغه په هغه ویښتان. د دې تر څنګ یو شمېر ښځینه سینګار ځایونه هم شته چې د پیسو په بدل کې ویښتان اخلي. سادیه چې نه غواړي مخ یې د کمرې پر مخ راشي وایي هر تار ویښته خپل قیمت لري. خلک تر ډیره قیچي شوي او جړ ویښتو پسې راځي ځکه هغه ویښته چې ښځې ټاکوي تر ډیره ریښه لري او ویښتان پرې کوي. جړ ویښته کیلو په 3000 او قیچي ویښته 1200 افغانۍ اخلو. موږ بعضی مثلا موی ندارن اما مشکل چون د موی ازم جری رفه میشه خانمها لیره خو میفهمن بیشترش این از طرف میدان آورده بودن به خاطر چی فروش موی آورده بودن همینجا کیلویی میفروختن. ما را بل چیزایی نشه دلته هموطنم تمی کمک کشی و منو غوښتل چیسته واچم. دا خو ډیر یو ښه کار ده. دا خو یو بسه کمک ده یو زمونږ دوست سره ځکه چې تداوی وشي. له دې د مصنوعي او ساختګي ویښتانو خولیو جامو او په طبي بوټو کې ترې کار اخیستل کېږي. دغه ویښتان پروسس کېږي او بیا چین او یو شمېر نورو هیوادونو ته لیږدول کېږي. عزیز الله د چینایي شرکت تر ټولو کوچنی کارکوونکی دی. دی له سهاره تر مازیګره پورې د ویښتانو په ځای پر ځای کولو بوخت وي. مثلا دغه بوجونه چانټې کوون واړوي سره سپینه دانه پکې ګورو کټنګ وباسو سره دا نران ویښتان او دا تین ریکو دانه چلی مونږ ته په کیلو 100 روپۍ دي کلداري. دا مهال په کابل ښار کې 40 شرکتونه په دې برخه کې کار کوي او د حکومت بودیجې ته 40% مالیه د همدې ویښتانو له لارې ور اضافه کېږي. په افغانستان کې که څه هم دغه کاروبار نوی دی خو د اسمت الله او عزیز الله په ګډون یې لسګونو کسانو ته د کار زمینه برابره کړې ده.